اسلام د سود د زکات پیسو تقسیمولو ته نه وای، اسلام عشر راټولولو ته نه وای، اسلام دې ته وای چې د غل نه لاس غوس کا، زناکار سنگسار کا، او شرابی په درو وا. په دې خبره پوهېږي؟ نن ستا ټول ملک غل دے، دکان محفوظ نه دے، کور محفوظ نه دے، زوی محفوظ نه دے، لور محفوظ نه دا، خزه محفوظ، ټول ملک غل دے. پاکستان قانون وګوره، قانون قانون څه دے؟ پولیس سړی او خزه زنا کی ونیو سمکڑی وړاندې شي، پرچا چاک شو، ایف آئی آر چاک شو، مجسٹریٹ تپی شو، څه چل شو جی دے زنا کړی دے سړی او دے خزه، وای په زور کا پر آزاد جنائی پر آٹوب کی جی پر آزاد زور چلتا بیا لکھتا بوتلے میں وینا جی دے ما بوتلے ہو بیا باس پی ویشی دا وکیلان سیبا دا بیلے بل دے بیلے بل یو نان بیلے بل دے دا بیلے بل نان بیلے بل و بیلے بل نا قابل زمانت دا فر زی دے پارا قانون کی سزا نشتا نو چه پر ازا سوک زناو کی پا پاکستان تازیرات کی ما تا دانی سزا ہو خائی پر ازا او زنا ہمیشہ دا قدیم نیو شیر روان اگه دا پارا وقتن فا وقتن دفعات تی قوانین دی یو زناکار پا دی سٹیڈیم کے سنگساروم او یو خزا تو گو را چستا پا ملکی بیا دا زنا نوم سوکو آج نن ستا تول ملک دا زنا دی پو ندی آر او رز ستا ستر کی زناکاری ندی قرآن خویلی دی چھے قل للمومنین یغضوا من ابصارهم اے پیغمبر سڑو تو آیا چھے خزے او گور استر گے خکتا او غرزا وے تاسو پا صدر روڑ چھے خزے او گور استر گے خکتا غرزو لی دی نو چھے استر گے خکتا نہ غرزے دے قرآن مجرم شوے کا نشوے بیا دستر گو زناکار شوے کا نشوے وقل للمومنات یغضضن من ابصارهن خزو تو آیا چه سری او گو رئی خز نظر خکتا او گرد نن ده خزو عالم او گرد ده سرو عالم او گرد چه لک پخیتا مور ده اول کار داده چه خزی بار رو بیسته اگه ورس خزی ما پس شوی بی اخبار کم کتلی خزی را پا ماوی چه حیدر خانم سے پا اخبار نکیگی واللہ کم پریزم واللہ العظیم چه زما دا جبا پخلا کیوی زبا تراغ پارام نکینم چه ترسو پورے میں دا پاکستان خزو تا سپینی بورکے ور پسر کر دا شرمی دلے قوم دا شہیدانو دا کربلا نم پک مخلالی نم دیکھو گو رہے ما تا گو رہی ما تا خدای تا گو رہی خدای تا ناما سے خلا کینے بکہ شہیدانو نم پا کم اخلا علی نم دیکھو گو رہے لسم ارز دا دا محرم او دا امام حسین دا شادت ارز دا آوازو شو دے رواتو تورے پلاس کے دا بی بی زینب رضی اللہ تعالی عنہ دا خیمے پا سوری کے ور پسے کتا کچھ دے دا تورو پا گونج کے گیر شو بی بی زینب بے اختیارا دا خیمے نا بار رامنڈا کا چھ بار رامنڈا کا امام حسین چوکت چو ہو بی بی زینب کو ستر مات کو سرو کی را منڈا کرا جنگ پزے پری خو او منڈے کے او بی بی زینب دلا سونی وہ خیمے تے دنا نکڑا ورتا تقریر کئی ورتا یا زینب کبھی اختیار بی بی ستر کرے شوی زما دا مرگ نہ رستو دی یزید فوج تا پہ خیمہ حملہ اکڑا او تے بے بسد خیمی نہ بار کرے او ستر دماد شو نو خدای بے جزا در کئی اجر بدر تے ملا گی او کا خپل اختیار دے ستر مات کرو خپل اختیار دے ستر مات کو نو بچی او خدای بس ازا در کئی دا سر پرے کولو پٹیم کیم بی بی زینب تا دا ستر تلقین کئی دا سر پرے کے دو پٹ راشینن دا زینب چگے والا شیعہ ہو گو رہے شرم نہ در دی تاستا چھتا سو دے بی بی زینب نو ملے شرمی گی نا اللہ سرازی ہو گو رہا ستا پکوسو پسر کنو کے ستا سو دے خزو سا آئی شرمی گی امام حسین خود سر پرے کولو منٹ پا سر پرے کی گی او زینب تا دے صدر سطر تقریر کی
بیا د بیبی فاطمه نوم تعالی بیبی فاطمه لخت جگر د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم مور د حضرت حسنین دغی نوم علی بیبی فاطمه چې وفات کیدا وصیت وکړه وصیت وکړه زچ مړه شما خبردار چې زما جنازه د ورځې اوچتن کړي زما جنازه به د ورځې نه اوچتوئ زما جنازه به د شپې په تیاره کې اوچتوئ او بیا به مې د جنازې د پاسه ډولۍ جوړه کوي ډېرې کپړې به پې واچوئ هسې نه چې زما د کفن کپړه چرته پردی سړی ونګوري دا د بی بی فاطمی وصیت دی چې خبردار جنازه به مې د ورځې نه اوچتوئ چې کټ مې پردی سړی نګوري او بیا به په کفن کړي د پاسه ډولۍ جوړه کې چې زما د کفن کپړه م پردی سړی ونګوري دا د بی بی فاطمی وصیت دا بی بی فاطمه ده او دا بی بی زینب ده اندازه وکړئ چې مونږ دې وخت کې د دې قابل هم پاتې یو چې مونږ د بی بی فاطمې نوم والو یا د حضرت زینب نوم والو د دې قابل پاتې یو بیا امام حسین کربلا ده اوبنشته د شاه قاسم واده تیار دیخوا ګورئ واده تیار ده امام حسین دې ته نه ګوري چه دا جنگ شروع ده نا دا شاه قاسم نکاح اوتړلو او ناوی د یو خیمه نه بلې خیمه ته بوتل اوس ابیره خبره ده چې هغې ته نکریزې د وینو ولګولې لیکن عقدی نکاح ا د کربلا په میدان کې او په خیمو کې امام حسین پخپله کړی نن دلته محرم کې که د واده نوم واورې کافر کوي دي واده نوم واړې محرم زمونږ ښځې وای محرم دی دیکھو گرے وعدہ سنت تے او دا پیغمبر پا سنت عمل کول پا محرم کی منع دی منع دی منع خو دمتوب او کنجر توب دے ستا وعدہ خو سنت نہ دے ستا وعدہ خو دا دم و مرکز دے نو دمتوب ٹول کال منع دے اگے دا پارا تخصیص دا محرم نشتا اٹول کال منع دے پولیس بینڈ خو دا جہاد دگا دے دا بارڈر بینڈ دا معززین و ودنو کے بینڈ راشی بینڈ دا دا معززین و ڈمان دی او دا غریبان و وعدہ کے ڈولکے ملکے چرتا تیدا کری دا دا غی ڈمان اے ہو گرے دا غریبان و وعدہ کے چرتا کسڈا با ڈمالا ہو جی او دا معززین و وعدہ کے لاہور نا یا ٹی وی نا آلا ڈمارا ہو جی آ معزز ڈمائی زکا چھ معززین و تگڑی اگر ورس پینٹر کان کے تان وزیران ورطا ناستو کمی دنی ورطا گڑی دی امنی دا شرمی دلی پا ایوبیا کی امنی دا بیا پینٹر کان کے اگر شپت شوی چاکڑی چاکڑی انٹر کان کے دا ٹی وی دمی گڑی دل او دا ملک سربرا ورطا کے ناستل آروا دی او منگ چرتا نوتیا کے دا خروالا واد دے او یو کسا ڈبا راوستے وا او پا کسا با ڈازو شو پولس راش ڈس شوئے دے اللہ ڈس شوئے دے آچالان شی کچرو تا پینزیش کالا داغا کیس بیا نا ختمی تاولی دمہ گڑولا پولس نا دی اجازت آغستے ہو انٹر کانٹیننٹل کے چڈنی گڑی گی تانا اجازت آغستے ہی آیا مولاو دزوی میر جمال نام ہوا نور جمال الکانو سره چرته ښکار ته تلی و نو نور څه ورته میلاو نه شو ګیدړی وویشتو چې ګیدړی وویشتو نو الکانو ورته ویل چې بھئی ګیدړ مردار ہے هغه ویل چې کون آکھنه کې مردار ہے میں مولوی دا پتا میرے پیو نے کیا کہ گدڑ لال ہے چرال پلار تے ہوئی چی میاں جی گدڑ لال ہے نہیں مردار ہے وہ نور جمال آکھنے کے گدڑ لال ہے دستا زوی نور جمال ہوئی چی گدڑ لال دے ویل نور جمال آکھنے تے پھر خیرو میں کتاب بیکھا کتاب راغستے لے چی کتاب راغستے آگا لکانو تو میاں سنو سنو میاں او دل تتا صبح ماں ہو رہی کہنے دینا ہوتی ہے کہ دیر جل چیتا تو سنو میاں ایجائے لوگ بھی اینے جڑے اولیاء وانونی مندینے
تاسو به وایئ چې والله رښتیا څه چلوښه جوړولیا نه من تاسو خیال راغی جی مولوی بیان جڑے اولیاء وانو نہیں مندے نے اسی اولیاء وانو مننے آ ضیاء الحق دے تالی چٹا نو نہیں مننے اسی اولیاء وانو اولیاء نو جڑا آدمی نہیں مندا او مسلمان نہیں ہوندا ولی مانا خدا دا دوست تو پہلے جڑے اولیاء جنو تو ولی کہنے او منو ولی ثابت کر میں نہ منا تا میری داڑی منا لیکن مشائخ کانفرنس سراں تے لپٹے پا کے تے ضیاء الحق دی بقا اور دوام دے واسطے جس نے 10 سالاں وچ جتنے اسلام شرمایا ہے اتنے 200 سالاں وچ انگریزاں نے نہیں شرمایا اولیاء والے نہیں بنے شیخ عبد القادر جیلانی رحمتہ اللہ علیہ اسی نہیں بنے تسی شیخ عبد القادر نو 11ویں شریف تے پیٹ پالنے دے واسطے مننے ہو اسی شیخ عبد القادر جیلانی نو اللہ دے واسطے اور اس دے جہاد مجاہدانہ سپرٹ مد نظر مننے اسی شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ نے او مننے چکم قافلہ کے روانو پہ ڈاکہ پرے ہوا تھا دتا مور پہ دیزے کی او دودری اشرفائے تڑھ لیوے ویل بچیا دروغ بنوے غلو والا لالے بچیا تا سر سستا سبق پہ سے روانو اگر ورتل دی کی شیخ عبد القادر جیلانی اگر سڑے اولیاء اولیاء مجدد الفسانی مولانا حسین احمد مدنی مولانا اشرف علی تھانوی مولانا رشید احمد گنگوہی مولانا قاسم نانوتوی مولانا احمد علی لاہوری چالا چ پجوان خدای دا علم ور کڑیو چ قبر تب ادری دو نو دا قبر حال بے معلومولو چ لاند پدی مڑی دا حال دیتا کشف قبور ہوئے دا کشف ما ور توئے چ حضرت دا علم ما تو خایا ما تے چ آپ لاہور آ جائیں یہ علم میں 4 سال میں آپ کو سکھا دوں گا اور میں نے یہ علم 40 سال میں سیکھا ہے تجھے 4 سال میں سکھا دوں مرتل حضرت کوئی لنڈا سا راستہ نہیں کہ جلدی ہو جائے کہتے نہیں اسی لنڈا راستہ نہیں میں نے کہا اچھا آپ کراچی میں کچھ دن رہے ہیں وہاں قبروں پہ بھی تو گئے ہیں کہ فلاں کی قبر کا کیا حال ہے ماتے فلاں وہ قبر میں پکوڑے کی طرح تل رہا ہے قبر میں وہ پکوڑے کی طرح تل رہا ہے ماں لاہور میں ڈاکٹر اقبال کا کیا حال ہے تو کہنے لگے کہ ڈاکٹر اقبال کی حالت قبر میں بہت اچھی ہے خدا جانے کہ اس کی کون سی ادا اللہ کو پسند آئی یہ حضرت لاہوری رحمت اللہ علیہ کے الفاظ یہاں کی بات کروں حلکہ تاسو پختو خپوئے گئی کہ اردو خپوئے گئی جدید خبر اگر تو کم مولانا عبد المعبود 163 سال عمر کے پروسہ کال وفات شو یو سل درش پہ تکالا عمر کی دلتا را غلے ہو اغتا دا علم ما اور تیل ما تا دیو قبر کشفو کا یو مڑے را توخا ہے ویل ازا لاس نے اوڑی ام دشپے لس بجے وی ما تیلی یو خبر آر تکوم دیا دیرا کے دا سے مڑے نشتا چی تیو گورے اوڑا دے خوشحالش دا ٹول میں پا قبرونو کے ناس تیو وقت تی غسی گی لگیا جی کدی اوڑی دا نو ٹول عمر بر اٹھائے خوندر نکی دا کوٹینہ میں بار منڈی کی او نیخ کور تغارم سار ور تبیار عالم ما تیرا زدر تخیم مائن نجیز نگور اولیاء سوک نمانی ہو یو تکے واو یو کم کار چے دا خدای وی او اغت تا دا بندن غواری نا خدای سر ظلم نکے خبر کوئی ما تا لگوری ما تا گوری زخم بدی نشم وی میں تیرے لیے ہوں تو اگر میرے لیے خدای بندگان ما مرے درم اورز د چزړمی اوزی تی داسه درد کوي